السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. د یو ورور یو ملګري سوال کړی دی، تپوس یې کړی دی چې ما خپل زوی له جبران نوم ایښودی دی، آیا دا نوم صحیح دی او که نه؟ نو دا د دارالفتاء دارالعلوم دیوبند ده. دارالعلوم دیوبند د هغې دارالفتاء ده. دا بره تاسو وګورئ ده. او د دې سوال نمبر هغه دا تاسو ته مخامخ ښکاري. د سوال نمبر دی، سوال نمبر سره کرخطې تاو شوه. او د دې عنوان هغه ورکړی دی چې زبران نام ہے یا جبران اور اس کی معنی کیا ہے. نو په دې کې ګوره زبران هم راغی او جبران هم راغی. تپوس د جبران شوی دی. سوال زبران نام ہے یا جبران اور اس کی معنی کیا ہے. نو جواب هغه دا جواب ورکړی دی. نو دغه د دې جواب دی، دا تاسو وګورئ. جواب نمبر هم دغه دی، بسم الله الرحمن الرحیم. او بیا فتوی نمبر ورکړی دی. و یہ جیم کے ساتھ ہے، یہ جیم کے ساتھ ہے اور اس کے معنی زخم وغیرہ کے ٹھیک ہونے بر جانے کے ہے. یہ نام بہتر نہیں ہے. سوائے بارہ کی و یہ نام بہتر نہیں ہے. دا تاسو نظر راضی دا وګوره، یہ نام بہتر نہیں ہے. حدیث میں عمدہ اور بامانہ نام رکھنے کا حکم ہے. اس لیے اگر اپنے لڑکے کا نام رکھنا ہو تو اس کی جگہ کسی نبی، صحابی یا ولی کے نام پر اپنے لڑکے کا نام تجویز کر لیا جائے. واللہ تعالی عالم. دارالفتاء دارالعلوم دیوبند. نو مقصد دا شو چې د جبران په ځای باندې چېرته بل نوم کېده وه د صحابي یا د بل داسې دینداره او صحیح معنی والا، بهر صورت باندې دا نوم ایښودل چې کوم دی نو دا بهتر نه دي.